سوق ناس بقى اخو افغاني وكو سوق وده سي جنيه ماما هو كتا ما بيتش ده سوق ده تبي اي شبا اي شا سوق نا اي شنو مريم با سيستر با هو يو وقت جنيه ويو وقت قنبلة لو كم جنيه؟ سوق جنيه ده سر ناس تبانو ما سر هو ليش هيك يعني هو سوق ولا كم مينس مطلب يو اسبين جنيه؟ او يا بابا نو تيك انا تيك انا نا يو خو اسبين وا دي ما چي پيدا جوړ کړي يو خو غدي سي لگ سنايا دي او ول اغه له سوي هاي سمنا زي ما ما تيت بيت نفسي جي موقت وتكاش تكم ذكرتي بنشمنت باني نكو مرزا بس مافكم دي زي ما باني خطاو نكو زاغ يو جنكو جيم كنا كاكو يمشي باني بت زاغ جنكو كنا يمشي باني بتميزة بتميزة بنشمنت نكو مش سبا ور بس خلاكم خان ديو خبري ور بس كيجي ها وعليكم السلام سيدك انا كوكو هان راضي دي راضي خوان داخلي زمان دلايونا مزي كوي مزي في بل جيم بلاي كذا هل كانوا ما تبا قول مل نوالي سيرب دبل تيب كوي لايف شير كوي سو ما تا سپورت کول غواړي ما به زبانه خو سره ټوګي نن دا فريدا نن دا فريدا اخو سيد ته مطلب څه دی انا متوګه خو را ته نم وینو نم خو را ته سمخله اخو سايد مينز چې دي طرف ته وکي عنايت خان ګلو نمرونه هر څه خپل ته ولې ستا مكتب کوم نه ها دا جنې ته پوس نه کوي دا هلک ته پوس کوي هلک او چپ شه لکان والا کان چپ شه پرانه مکوي نو زمونږ په نصیب کې د مور د لاس ډوډۍ هم نشته ده چاټونه خورم په چاټونه مې ځان نظاره شنه کړه مور لاس والا خو موږ هم چتونه خوړه نم چرته د ښځې د لاس خوړه نم چرته ګلفرینډ نه باندې چرته ډیټ میټ وو چې چرته سو روټې موټې را باندې خوري موږ خو بالکل تش پاڼې شوي زما خو چې زما مور به ډوډۍ پخ کړه زما مور بچ ډوډۍ په حق کړه کنه زمنګ خو کور کې په تنور ډوډۍ په خای کنه او د خېستا نری نری ډوډۍ به او د هغه ما چې سره ګرمول کنه هغه ما خوړل کنه د سه خون به کول سم خېستا بابا وعليكم السلام ها كيتكين كيتكين سم غړ خپل می راځو نو اور جمع جوړو اوسه لکانو ډبل ټیپ صرف صرف ډبل ټیپ اوکي ډبل ډبل ټیپ ما تم کوي کنده ډبل ټیپ فلټرو لگاوه کی نی لایف بنا راځم ما راځه اډل چران شي ما را خو دې څه ولګورې کنه سبي کوي په فلټر لایو فرام ملیشیا ثانک یو برو ال اکاؤنٹ ڈبل ٹیپ پلیز اردو میں بات کریں اوکے میرے بھائی آپ کو کیا سننا ہے میں بات کیا کرتا ہوں میں لوگوں کو بولتا رہتا ہوں ڈبل ٹیپ کرو لائیو شیئر کرو ڈبل ٹیپ کرو لائیو شیئر کرو میں آپ کو اردو میں بھائی بتاؤں ہم کے لوگ کیا بات کریں یہ مجھے کہہ رہے کہ انم سے انم کو گیم جیتنے سے نا انم سے پنشمنٹ کرواؤ جی وعلیکم السلام آج کو آپ کے آج کے لیے آپ فری ہو ٹھیک ہے آج کے بعد آپ جب بھی آؤ گی ٹھیک ہے تو آپ میرے ساتھ گیم پنشمنٹ والی گیم کھیلو گی کون میں یس یو وائی تو کیونکہ یہاں ہم دوستیاں نبھانے نہیں بیٹھے نا یہاں پر چیلنجز ہوتے ہیں میں نے کون سا کہے کہ دوستیاں مناؤ یا میں دوستیاں منانے خود نہیں آئی میں خود یہاں مجبوری میں بیٹھ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ یہاں سے لوگ پیسے بھی کماتے مجھے تو کسی نے بتایا تھا کہ یہاں سے پیسے لوگ کماتے تو میں نے کہا چلو اگر کوئی ذریعہ بن رہے تو اچھی بات ہے بندہ جائے تمیز سے بیٹھے تمیز سے بات چیت کرے لیکن جو لوگ بدتمیز بن جائے نا ایک دم سے آ کر ایک دم سے ایسی ویسی کوئی بات کر دینا پھر انسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے اوکے دیکھو بدتمیزی والی بات بالکل نہیں چلے گی یہاں زور چلتا ہے بس جہاں زور ہوتا ہے وہاں پھر شور ہوتا ہے اور دوسری بات بدتمیزی نہ میں کرتا ہوں نہ میں کسی کی نہ میں کسی کا سنتا ہوں رائٹ گیم کھیل گیم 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 بکاؤ گیم بکاؤ پنشمنٹ کہو پنشمنٹ بکاؤ آپ کے پاس دل ہے نہ میرے پاس تو دل نہیں ہے گائز ڈبل ٹیپ اور لائیو شیئر کی اونلی بس پرمانا تا مولا زان لذے کی غرق نہ کا دنیا دا غم دا اسفیلو ڈک دا
इन मॉल को याद कर तू। इन मॉल कौन है मेरे भाई, इन मॉल कौन है? इन मॉल सोख था लखानू। आदि खान सिंधा मंदगा जिनी नी नारा जी मणा अनम खान अनम अनम नॉट इट नॉट इन मॉल इट्स अनम। आ लखानू ची सोख सकई जान लकई। علي خان سلام باي وعليكم سلام زما دانو په ماته خوګ لګي قربان کینګ وعليكم سلام داس خبر ده دا کنه چې څوک سم کوي هر چا خپل لایب ته I love دک ټیک شو. وعليكم سلام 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 100 پیری وعليكم سلام سلمان ټول ته وعليكم سلام وزيره یو خبر راغست دا تاسو په ځکه نه ول چې انم ته سموکینګ ولي کې بای ما سموکینګ پری خې دی بس ته کنه تاسو باندې نور څه غواړي زندگی را لتاه کوي په دې خبرو باندې پهل نه مې ژوند خراب دی تاسو خبرې بار بار ما کوي خاطر تاسو لره خبرې کې صفای نه شم در کولې یو پری خې مې دی زندگی عام مجبوری نه بمس کلو ځکه چې هر ټایم پر دې کور کې نه ستو ما د خلکو خبرې به مې مورېدلې پر دې کارونه کول دونه آسان خبرې نه ده خپل کور ته بم نه شو متللې خپل کور په سړنده شو ما په ټینشن نه دراسه مسلو خبر راته مکه وي خغورې بس بر ازل د بملا سره مو جړل په جړا و مې سري خيو جړم به تاسو ته بس نه ملاو شته په کور کې آرام شو ده شي بس اګنور کا اګنور کا علي خان علي خان بیگ سپورټر بیگ اوکے مننه آی لو یو ټو سنا سیسټر ما زندګۍ کې پہلا بار جنې ته آی لو یو وي ولې ای لبی خور چاته ویل شي مور ته ویل شي پلار ته ویل شي ورور ته ویل شي مرګری ته ویل شي مور زمون مور ته زمون غریب مور چې دا غیته بز سای لو یو ایم غریب خو ما په سړند شو چې دا به کور ته راشي ای لبی خو د غریب ملاري سرکار نشته کنه نه مور ته دوی کنه مور ته نو مور سره وسنګ ای لو یو ایم چې غریب دې دلې نه شم کله مې ورته رینګ نو کو رینګ ورته پسو کم چې موبایل چل ولا ورزی نو موبایل کو ولا وام خلونه واړی ولا مات کی نو بس کا هغه بل خبره ده کنه اوس ولا بيته کیږي نه سکول می نه دی ویلې چې کله می د سکول ټایم وکنه نو هغه ټایم می بس مزدوري شروع کړه د مسافرانو په شان دي بس سکول می پرې خو د مزدوري می شروع کړه راځي تعالی اردو راځي تعالی انګلیش راځي تاسو څنګه سکول نه دی ویلې قسم دی بس ما سکول نه زه د تکلیمه ته روم کوم سکول ویلې زه د سکول پاړه هم نیم تلی زه د سکول ته مور ولې ګله ما چې د کور حالات ته به کتل تر به مخافه کېدو مور د مین مورې کو زه د سبا د سکول هم نو سپایدا کوې نو هم سپایدا نه خلې چې زه خپل مزدوري وکړم دا ورته چرته یاد کړی لا انګلیش ته چرته یاد کو دا ما د کړي په خپل زما شو کنه ما به د وړو کم وړو بجما سمبالول غي سکول ته تل راتل ما به غي د هوم ورک کول او د خپل ځان نه بور سره لګیو ما بزخ وادي غوا غوا دی غوا بس د میکړو سو سمارټ الکانو ډبل ټیبل نه کوي تاسو شیشه وټه کوي کنه نور څه کنه کوي شیشه ټه کوي شیشه ټول وټه کوي شاباش 1300 کسان ناشي الله هم ځان لږه کی پوکا اخوا دی خوا یار بس دغه شان دینه قربان شم و د شوې زما چې سونه خیال دی وټه کوي دا شیشه وټه کوي